والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ټولنه اول خو زه تاسو ته په دې ارګنایزیشن جوړولو باندې مبارکباد درکو. موږ ډیر خوشحال شو چې تاسو دغه کوم پروګرام دی او راغلی تورخم او اپریشیټ کوم چې یاره مطلب داسې قسم لا ارګنایزیشن جوړ شي چې هغه د غریب خلکو ضرورتمند کم چې بې وسه بې کسه خلک او د هغې تپوس پوښتنه کې کله چې دلته افغان مهاجرین راشي او جمع شي نو په دې بارډر باندې د پاکستان بارډر باندې او د افغانستان اوس په اسانه اوري کنه او ماغه شان رست او ماغه شان خلکو ته تکلیف دي مشکلات دي ورته ان شاء الله مونږ ټول چې څومره زموږ ټیم دي زموږ به دا کوشش وي چې کوم ځکه هم داسې څه مسله وي څه ضرورتمندي حاجتمندي کمزوري خلک دغه ان شاء الله د ګران اولس ارګنایزیشن په ترو به مونږ ځان ورسو بس نه دا دوی افغانستان د کوم اسلامي امارات چې دي د افغانستان د خلکو لپاره خپل خپل کیمپونه جوړ کړي موږ دې ټیم کې چې په تورخم بارډر باندې موجود تاسو کدي شي لاته د افغان مهاجرین چې دي دا کډوال څومره تعداد کې دلته ډیلی افغانان راځي او بارډر کراس کې انداستان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو زه طاهر جان سینستا په درن خدمت کې د ګران وز د پلیټ فارم نه حاضر یم عزتمندو نن چې د ګران وز د پلیټ فارم نه د هغه افغان کډوالو د پاره کم چې په دې ټیم کې خپل وطن ته چې دی اغي روان دي اغي د پاره ګران وز یو ورکوټه شانتي قدم راغشتي دي چې په هغه کې مونږ ولا یو ورکوټه شانتي فوټ پیګچ دې تیار کړی دي دا د هغه خلکو د پاره په مخ باندې یو سپیړه کم خلک چې کله د پاکستان نزی او بارډر کراس کی او هغه خلک وای چې موږ سره د پاکستان عوام چې دی هغه خ دغه نه کوي بلکې اوبه هم مراله نه راکی تر دې پورې ویلې شوې دي نو افغان مهاجرین جو کې زمونږونه دي ما په دې لږ ورځو کې قتل نن نه تقریبا چې کله د روس په ټیم کې دی پاکستان ته راغل نو د پاکستان او زمونږ مشران چې دی هغه دي سره ماغه سخته کې ولاړو نن دی روان دي نو په هغه سخته کې ما چې او قتل ګران ولس همم او پولیس همم د پاکستان چې دی سره چې دی هر قسم تاونه ورسره او ولر دینن مونږ یو قدم راغشته دي چې په دې کې مونږ سره زمونږ یو خوږ مرګري چې هغه په جرمني کې موجود دي پیر محمد نیم صاحب او مونږ سره تاون کړي دي په دې د ارګنایزیشن کې چې د افغانانو د لپاره مونږ ورکوټ شانته فوډ پیکج روان کړي خو هغه نمک کې مونږ سره کاری صاحب موجود دي د تلو نمک کې مونږ هغه توایو چې تلاوت قران کی او د هغه رور د لپاره دوه کې چې کوم مونږ سره په دې کې تاون کړي دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم جزاك الله کاری صاحب یو جهان مننه اجي دا کاری صاحب قران پاک تلاوت وکم مونږ سره چدي دا ګران لیست چدي پورا ټیم شامل دي پدې دا کې مونږ سره راغلي دي مونږ به پهلا خو زه دا ګران لیست کوم زمونږه ممبران دي فرست ټایم مونږ دا ګران لیست دا پلیټ فارم نه چدي دا یو ورکوټ شانتي قدم راغشته دي او دا چدي پروګرام کو نو مونږه تاسو سره پهلا چدي دا ګران لیست دا ټیم چدي تعارف کو مونږ سره چدي شکیل صاحب دي جو کې دا ګران لیست
جرنل سیکرٹری دی دغشان کاری صاحب دی خیال محمد صاحب چاغا دا گرانڈ ولس فائنانس سیکرٹری دی راشد بھائی دی جو کہ اغا چری دا گرانڈ ولس جوائنٹ سیکرٹری دی گلشاد بھائی دی جو کہ دا گرانڈ ولس ویلفیئر آرگنائزیشن اغا چری یو پریس سیکرٹری دی راشد بھائی دی مونږ سره په دې ټیم کې شامل دی اغم دا گرانڈ ولس یو ورکوټ شانتی ادنا شانتی ممبر دی زموږ ټول چې دی گرانڈ ولس مرګری موجود دی د شکیل بھائی سره به خبرې کوو چې دی به د گرانڈ ولس باره کې سوي او کم چې دا قدم یې روچت کړی دی باره کې بس شکیل بھائی یو جهان منله تا سوراغي درته گرانڈ ولس چې دی ویلفیئر آرگنائزیشن یو ورکوټ شانتی قدم راغشي د افغان مهاجرینو لپاره داغي لپاره فوډ پیکج تیار کړی هغه باره کې بتاو سوای ډیره مننه ټول نو اول خو زه تاسو ته په دې آرگنائزیشن جوړولو باندې مبارکباد در کوم او اپریشیټ کوم چې را مطلب داسې قسم لا آرگنائزیشن جوړ شي چې کی د غریب خلکو ضرورت مند کم چې بے وسه بے کسه خلک او داغه تپوس پختنه کیږي داغه مدد کیږي نو دې لپاره زه تاسو اپریشیټ کوم ان شاء الله مونږ ټول چې سمره زمونږ ټیم دی زمونږ به دا کوشش وکړي کم ځکه هم داسې مسله وي ضرورت مندي حاجت مندي کمزورې خلک دغه ان شاء الله د ګران اولس آرگنائزیشن په ترو به مونږ ځان ورسو او چې سمره زمونږ منډه ترډه کیږي سمره زمونږ وس کیږي ان شاء الله مونږ ور سره مدد کوو ډیره مننه جزاک الله جدا زمونږ مرګریو شکیل صاحب نو زه یو ځل بیا چې د پیر محمد نعیم صاحب شکریا ادا کوم چې په دې کې موږ سره تعاون کړی پیر محمد نعیم صاحب چې په دې ټیم کې چیرې په جرمنی کې راستا سو ډیر مننه الحمدلله تاسو زمونږ د پاره د پاکستان د عوامو د پاره د تمنری کتلې چې افغان مهاجرین دي او که پاکستانیان دي دا غیر لپاره تاسو چې دی هر ځای کې تاسو موږ سره ولاړ نو تاسو یو جهان مننه موږ به افغان مهاجرین د پاره موږ د فوډ پیکج ان شاء الله دې پیکینګ وکړو او بیا به